سلامونه دوستانو، زما نوم قادرشاه همدي دی. د اډوب فوټوشاپ CC 2019 پښتو کورس 15مې ویډیو ته مو ښه راغلاست وایم. دوستانو په تېره ویډیو کې موږ په جنریټ ایمیج اسیټ باندې کار وکړی. دغه رنګه ایکسپورټ کې مو زومیفای تشریح کړي، شیر اون بیهان سرچ اډوبي سټیک. نن راځو دوستانو نوې موضوع د پلیس امبیډډ، پلیس لینک او پیکیج باندې کار کوو. پلیس امبیډډ دوستانو داسې کار کوي چې کله موږ په یو فایل کې کار کوو، مثلا غواړم دلته یو عکس را انتقال کوو، مثلا دا صفحې ته زه یو عکس را انتقالوم، نو دی هغه عکس چې موږ را انتقال کوو بیا په هغه کې تغیرات راولو، دی یې تغیرات په هغه اورجینل فایل کې چې کوم د عکس ما را انتقال کړی دی په هغه کې دی تغیرات نه ثبتوي. او دوهم پلیس لینک چې دی د هغه سره لینک دی د اورجینل فایل سره، که دلته تغیرات راولي دی هلته هم ثبتوي. ګورئ دوستانو دا یو ساحه ده، زه راځم دلته هم یو تصویر راوړم او دلته هم زه هغه تصویر چې کوم ایږدم. راځم نو دلته به راسئ فایل منیو ته، په دې ځای کې راځو اول پلیس امبیډډ د لارې به زه هغه عکس چې کوم راوړم. فرض مثال دلته یو عکس دی زما سره شته، زه به هغه را انتقال کړم. مثلا دا عکس دی، دلته یې زه ایږدم او بل راځم بل عکس بیا د پلیس لینک د لارې را انتقالوم. دی بیا دلته ایږدم. تاسې اوس وګورئ دوستانو دی د پلیس امبیډډ د لارې انتقال شوی دی او دی د پلیس لینک د لارې. اوس د دې دوه ترمنځ فرق څه دی؟ که په دې کې زه تغیرات راولم دی یې په اورجینل فایل کې نه ثبتوي، او که چیرې زه په دې کې تغیرات راولم دی یې په اورجینل فایل کې هم ثبتوي. د دې اورجینل فایل کوم دی؟ کوم چې موږ د عکس را انتقال کړي، یعنې هغه فولډر دغه دی اورجینل فایلونه دي. نو زه راځم په دې کې اول تغیرات راولم. ګورئ تاسو دا لایر ته متوجه سئ، دلته یو سمارټ آبجیکټ دی، دا یعنې دا عکس پلیس امبیډډ ته لارې چې تاسې عکس را انتقال کړي، فوټوشاپ یې اتومات سمارټ آبجیکټ ته اړوي. فقط پر دا باندې ډبل کلیک لګوئ او راځئ مثلا زه دلته یو تغیر راولم، په دې ځای کې داسې یو فرض مثال هر تغیر چې تاسې پکښې راولئ. اوس راځم دا بندوم، دی به یاس کړئ تر څو د تغیر پکښې ثبت سي. اوکې دی دلته دا دې زه ایږدم دوستانو، او بل راځم په دې کې هم یو تغیر راولم. ګورئ دلته دا لینک پر دا ځای به کلیک ولګوئ، پر دغه لینک علامه باندې راځئ دلته چې وکړئ یو تغیر دلته هم جوړ کړئ. په دې ترتیب سره راځم دی ایسته کوم، دا به هم چې کړي یاس. اوکې اوس تاسې وګورئ دوستانو که چیرې زه دغه عکس کوم ما را انتقال کړی دی پلیس امبیډډ د لارې، په دې عکس کې به هېڅ تغیر نه وي ثبت شوی، خو دی به خپل تغیرات د پلیس لینک د لارې چې کوم ما عکس را انتقال کړی دی هغه عکس کې به بیا تغیرات ثبت شوي. راځو دې فولډر ګورو، دا دی دوستانو تاسې ښه ورته متوجه سئ. دا عکس د پلیس لینک د لارې ما وړی و، په دې کې تغیرات ثبت کړل خو په دې کې نشته. نو دا د پلیس لینک او پلیس امبیډډ وظیفه وه چې موږ کولی سو عکسونه را انتقال کړو او په یوه کې تغیر راسي، مثلا یو لینک سي او بل امبیډ سي. او بل راځو پیکیج ته. د پیکیج کار دوستانو چې دی دی زموږ PST فایل یا زموږ ډیزاین موږ ته ثبتوي، خو دا رقم یې ثبتوي چې هغه لینکونه چې کوم لینک ما ورسره جوړ کړی، مثلا یو شی د لینک د لارې راوړی یا د پلیس امبیډ د لارې یا د پلیس لینک د لارې، دی هغه په جلا فولډر کې ثبتوي. دا د پیکیج کار سو. مثلا دغه یو PST فایل دی، زما سره دونه PST یعنې ټول شته، دغه البته د لایرونه نه، نو دا ټول زما سره دا شته. زه راځم د پلیس لینک د لارې دلته یو عکس را انتقالوم. مثلا دا عکس را انتقالوم، دا هم دلې ایږدم، او بل راځم د پلیس لینک د لارې بل عکس هم چې کوم را انتقالوم، دلته ایږدم. اوس که زه چیرې دغه PSD د پیکیج د لارې ثبت کړم، ګورئ دا د مخکې کار نه کوي، اوس یې کار شروع کړي. که چیرې زه د پیکیج د لارې ثبت کړم، دی دغه زما پخواني PSD ځان ته ثبتوي او دغه عکسونه لینکونه په جلا جلا فولډرانو کې په جلا فولډر کې د لینکس په نامه باندې چې کې ثبتوي. زه راځم پیکیج کلیک کوم، دی به اوکې کړئ، ډیسکټاپ دا نیو فولډر کې به یې زه کښېږدم، سلیکټ فولډر. ګورئ دی هغه فایل پیکیجوي. اوس که راسئ وګورئ، ګورئ PST فولډر یو جلا PST ما ته جوړه کړه او کوم لینکونه چې د لینک د لارې ما هغه عکسونه راوړي وه هغه یې ما ته په جلا فولډر کې چې کړل کښېښول.
نو دا هم د پلیس امبیډډ او پلیس لینکډ او دغه رنګه د پیکیج وظایف وه. په بله ویډیو کې به پر اټومیټ او دغه رقم په دې کې چې کوم اپشنونه شته پر دې به څه نه څه کار وکړو. پیج، پی ډي اف پریزنټیشن، کریډ ډراپلیټ. ستاسو له توجه نړۍ مننه. د خدای په امان.